او د خوخي خوراکوم باربیکیو ده چې مشهور هم ده شینواری تیکه ده شینواری کړی شو لا روشو دام خوختی خو ګوره کلیوالی بنا کې سم د زړه خبره وکړي هم دا دغه خوراک ده چې افغانستان کې هر ځکه خلکو نه پښتنو کې هغه به درته امدا یو خبره کوي چې شینواری تیکه مو ډیره دا سې دونه ویل څه شهر نه ودی چې مشهور ده هغه هم دې مشهور ده کنه په خوراک کې زما ورزې ډیره خوخيږي زه چې چرته زم کوشش کوم چې ورځو خو مونږ باندې بندیم دي خو بیا هم دا لري چې کوشش کوم چې وګورو زه فکر کوم چې د بنگلاديش ورځي به مډیر خوخیږم دا څه نه نه بنگلاديش کې دومره خو ورځي نه لته ته کې سپینې ورځي او دا دال به د باڅې ورځي خو زمونږ د افغانستان روسو بل کم د شي خای واد نشته دي چې هغه به خروزي پیدا شي نو کوشش کوم چې افغانستان کې نو اکثر کابلي بلاو یا زمونږ دندي ولان کم په کابل کې پات کیږي د شپې وې شي راځي نن مونږ ملمانه نو هغه ته خامخمو یو چې کابلي بلاو په خامخا جوړ کړي د چینی وبو خو ډېر خې تقریبا 100 کاله مخکې زه زلزله تلاړو معنی هغه سخته ګرمي و هغه بيخي سخته ګرمي و د جون جولای ګرمي او سخته ګرمي و نو هغه زه تګا شوم مې نه هغه د کوهي وبچوي ما ته یو ګلاس واخسته هغه یو ګلاس کې ما نیم ګلاس نه مم کمیونی چې کلی هغه کوهي وب دومره خې هغه زلزله وب دومره خې وب دي او په پړو کې چې دا هغه ټوله دنیا کوي کې چې اډنډکه مونږ ورته وای مونږ اصل کې اوریجی ورته وای نو هغه خلک په ډنډکی مشهور کړی دی شروع ورته جوړی کرت او سوچا غوړی کړي کې نو هغه مشهور فراق دی مونږ هم کله کله خورو د ما خو خوړو کې لوبیا ډیره خوخي خو حقیقت دی یو پروفیشنل پلیئر ستا ډایټینګ ډیر ضروری دی او مونږ هم ډیر شان زړه ته کیږي خو هغه نشو خوړای ډوډۍ کې د څه خوخي کې یعنی ستاد خوخي خوړه څه دی ډوډۍ کې خدمات سره قابلیت پلو ډیر خوخته قابل پلاو او کو وزن ده واخسته زه وزن نه اخلم نه خټیګه ما ولی ولکه معلومات راته زه څه کور تم لاړ سم او مور ته معلومات څه د ډیر خوخته بیا څه لاړ سم ما ته راته پخ کړی را درسم د زمون کوم ټرینر سه ده ساوت افریقایي ده ظالم زوی دومره ده سخت را سه سه وچ روډي بس پور روډي به نه خوري نو سره اختیار خبرته کو وس مخکې به مسپور روډي چې نه خوړه سات برابر نه تیرده نو وسم لک بنده کړی د کما کما خرو او بیا زما چې دی نو جلال آباد کې خمایان ډیر دي زمایان کله سیخ کې او کله هم د سی غړو کې درونټه مایان دي بیسودو او ور سره هم د سی سیخ کې غوخه بس دغه شان خو خيږي و شو سپور لکه ډایټ ولا خوراک کوم اوس یعنی فټنس ته پام ده فټنس ده لپاره بل څه ډول خوړې دي خو خيږي او خپل وطني خوراک مې ډیر خو خيږي سي هر چرته ما او کوشش مې سي خپل افغاني رستورانت ته چرته لاړ فکینو تمامه هر چرته ما امریکا کې امریکا کناډا کې افغانی خوړو ته ځان رځنه